set you one from Kana. Did you not put a lesson of Paddy Numba from Paddy Num? Hode Hode Biho Bunyad, Zamata Pla Rubasi, Kipa Dumra Munuke Danum Patu, Chedanumi Pamai, Ehudu, huh? Dam the Jinaku? Memor said the Bir Bunyad Hode Zamata Plarum Basi, and Dabur Rasashi Rana Jurkade, and me, and my son Dabuduni Bigel Karama Bigel, the Bada Kabaripo does a cardigan. Does a car come? देखो जब भेजने मजी देखो डेर शरीफ बंद है जी
دیخو روز کو دل تیر سکول دا تم جی وسڑے نو دا دیر خین سان دی جی دیر خسڑے دی جی زی پیجنم زی پیجنم تے پیجنم زی پیجنم مجی تے پیجنم سری سڑے تے بخل چی وی جی تے بدا خل لگی چتا کور والا دا رشتہ دا ترور یا مامی یا چاچی کنا تے پتی دا نظریا باندې دے دل تراغلی ٹھیک شو جی خبر تے پیجن دے وین دا سدا تا بس تو نہ نہ خبر دے سا چرته د مینی خبرې را سره شروع کی ګورې زم ګورې به د ټینګې نیمه ور سره به تلې مو ما دا خوله د باندې ما ته ما رقم ته وای رقم ته وای امتحان ور سره شاب ځان ور سره موبایل والے جینے ٹھیک ہے نا او مال تو خود ما کا جینے سیما کہ تو لو رس مستا پن تو چار تی رکھا والا را با او دا او دا او دا دیر خکلی ادا گانی دی دیو دیر خکلی خبر کی او غٹا یہ دا پتہ تا کم نہ کٹ شی ویما کنے عمر کو می شپاڑ سکال دی ہاں داسی بوکو چی کل اوزگار شی او پا ما دید بار راشی نو ما تا با فونو کی زبارا شما دوارا با کینو سا با حکرو سا با حسکو او گب با مولادو ٹک دا او زمان لک تلوان دا ولی خیتا کی دکڑ پڑی دی سر نکا نا چر تا پولیس والا را لشی که پولیس والا را آقا او ما نتا پوسو که جدا جی نیسو دا زبا تا سوی نا وایا مور می دا وادی لانی دی شوی کوئی دن کڑی می دا تا سوی ام دا دا تا ویمت نچی د ټیکسی پیسې را سره نشته مې په 500 روپیا را کا کنه بیا به تاسو فون وکم کنه بیا به راشي بیا به سره د شپې په ملګرو ما خوراک سکا په تاسو سره وکم وطن 500 روپیا قربا ودرې دا واه بیا چې ما سره مې لاوی کی کنه نو باتروم اټینډ کا وا نو بیا به دی وار پار خطا نه پوي شو کنه اه پوي شو خو دې خبره کې راسین عاشقان دي مچان پی بڼي لاړم تن ازم لاړم بیما چاچی سٹاف ویس دے چھ زمارور انسان سر پا نالت کرے دے گرزہ یہ سان سرا ویب سولا والا جوش ہے چھ دا کون نا غیب دے دا سلوی چھ کون تا لار چھ با چھ موری بھی نبا مجھا آنا چاچی سلام پسی دا کجل اڈا کیوخ کے پی راوشیا نبیا دا نور راواخ لی دا کراچے رل مانا دا غری دی بسوئی مونگو پیدا پل غم مدد کو یہ کری نی یو دا چطلا پیو غزے نچاپ دا پل باندرا کولی کی پاسکا نا آپا
یعنی چیز چاہ بیزتی دی نہیں کرے گا نا نو وقت بربادی نے تیرے کیا آئی پتہ نہیں کیا گروہ کی پریشانی سمجھ نہیں آ رہا پوچھنا چاہیے بتاؤ نا کیا پریشانی प्रॉब्लम है क्या हो रहा है उन्हें समझ नहीं आ रहा हमें कोई परेशानी नहीं है जब हम परेशान होते हैं तो ये काम करते हैं व्हाट्सएप पे خراب دی او کنه چې سپیدا حقوق نن چې پیسو سمون سره نن خو په شرمونو او شرمې منو بیا بورستا نو زه چې ورزو پی کنه نری ورزو پی نه کنه دلته دل دازي خلی را تا کې تلیفون وکړه الو سو اس میں پی جنمنا تو پروغنا
ولی خیر خودی کنه بس دانه چی جدا شدی مکنه تا خودی اتبار که چی دو سهرش نبو بجون نستی ما و دادی ماس بخیر شو بس دانه در اخم خواهر چی چرتا دکتر دادیو خیبا بس اما غزور زیده خواهر نرسلا شکره کار بور کر داشت سر بی سبرانه لری کینه بس صرف تماشا میکو رازا جزو واده کړي ما نو پته دې لګي کنه هر واده کړي چې په لار روان کنه نو دغه شهر به دا شوم دي خوځي او وای به چې خدای پاک ما دې ورو به خزنه خلاص کی او په ایمان هم داسې ده نو ته هر نیګه ما کنه په پولیسو نه نو زه خو واده نه کوم زه خو صرف مینه کوم وی تعالی د چاړه خپل راش کی می کی می شي واستا د پاره خپل ځان په دې راندې خوري ریکا او ته چې زه تاسو نه واده نه کوم خدای تو گور کنه خزه تا می موه چه سمونه بیزی دی پکاری تر کوما خو بس ٹیک دا فیلال با مالی او تریزه روپاره که چه درسی لیه بار کما آه تا تر کوم دا بکنی مورا دی خدا دا وقت خبری دا وقتی دا چه چه تا کلم دیلی پونو بم کنه نفورم زانه دا رسما برگول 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 برین کنه بخار لکی لمت کماند کو کماند یو دا سکرو علی فخر اوس فخرو مته دا علی فخر کی واچ او دا سوک نو کار کا تم کار کو دا علی فخر کی واچ دا ستو دا دا دی فخر کی دی فخر کی دی فخر کی دا سوک سبا کو کو ازر ازر چندی کم سیف سیف ما داوی دینا دغه دغه ټفیټ سیف سیف چې دی نو خو ته خوګ نظر وګوره کنه دا خو ماته د پړی مار ښکاری ما دې ته خوګ مې سبا دې ندی ویلی سیکټری جی سیب تاسو خبر وکا سیکټری جی مې سکه شو اوس ته وې ما دې ام زما دا سې دومره مالدار دی ما دومره مالدار دی کنه ته چې د مالدارې د لاسې وم کله کله روټې په نصیب کې نه یې ها نو بیا خو چنده راکې انا خدای ولا دونه توفیق نه دی ورکړي خپل نار ګرځي مطالبه ست چنده درې کی یم دې توفیق کما یم چې به بدې شي یم څه خبرې د اعظم یم سمه سنداله کې اجي نو ما دا خبره کوله یم تډیر شریف جنې شریف نه ناز بیگم یم اعظم مطلب دا دی کنه یم چې تاسو په مالت کې سره ډنده کوند جنې نشتا یم چې دی وسر واده وکړي ا مجی ما غلط شو مکنه ام زما مطلب دا چې مالی ام دا سره کې اخرت له سکتو ما ته خو کې مونږ نه څه خبره در اعظم کنه استاد سید خو دې سخی دي ما خو دا دې و چې شوند نه پته لګی کنه ام دا دې سخی توپ سره سره ام دی او تد وادم کول غاری مکه ستات ولاکه کې تاسو ته نه چې دې وسر واده وکړي کنه لا رښتا او شکر جی ام دی جلاغان مشکر ما مطلب دا دی جی کنه ما ټولو د خارج جلاغان لند ته پلاتن خبر کیم چې خپل کوسب کیم خمه نه ام دا خو ډیره خبره ده
میرے شونډه کې دغه ما سبد دی ویلې یار خو ګوره کرینی کدارو د زمانه فن راوالو نو یوازې به پاتې شي کې دې شي چې زما غې کې لاره شي مشکل نه ده اپا زه به خبروم کنه ته څه کې اسې د مارکو تیز دی خیال دے کار کو جال کے راگی رو مالتے ہو نو بالکل علیکم السلام بخیر جو تکڑا ٹک ٹاک دبی کنم خری بخیر آگلے بخیر اسے اما دی وقت جو سیٹنگ ام زکر چی دی وقت زمان پجیب کی اونی مپیل آشتا داگلی سیر سے تشون دکھو جروان ایروانی زی دو دا بادامو ڈک جاتونم غرب شو اما دیشتیا ہوئی ام زی پچت ناستو مخمات راتو پر خبر کری خبر ہی نوکر سڑے ہو نوکر اسا اس کمیوں لتا درکا کنا نو پا کوئی کاف کے بپرو دی خمالا لتا را کے اگل بابو جان کوئی بابو بس ماف میں کا کنا اے موائے ماف دیکھا مو کنا بس ماف میں کا بے ماف میں کا تو خودے نیک بختا جتا ورزز دی من منی سر یو سو خبری کو ماوے یوازے پریدا اے مخا اے مزبا دی میں من منی سر لاسمو پولو کی بتا کارغانو کے لاسم من منی چی سو سخی زمي غواړي سيټ سيم ام چې ټول عمر ستا باندې سخي سره تیر کوم په خپلې باندې زمام زړه مدا غواړي په ما کې
کولی بایجان نو چی واده در سره نکی نو سکی پزو و سره واده که بی بی رشتی آوی کنم رازی چیزو شبینه وی مزو پا مخ ریخا وی مخ پل مخ گو اخ پل بکو ای گل سلمه گل سلمه رو ای تا تا توک تا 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 توک تا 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 توک تا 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 نیده چی زیکه نسیر سیب امزال بین نوکری نیسا سیب سیب سمرا کلی زوان دی زرای مغواری چی طول عمر دا بجولی کی تیر کم سر او دا زبا سکم زبرا چا پجولی کی جون تیرم اے دوارا با یو پور کی وقت تیرو کانا بلکل بلکل خبر ہے بلکل صحیح ہوگا صحیح خبر ہے ٹھیک تا چی سنگا سیر سے بھئی تو مانگا سی بکن ٹھیک تا وہی تمور دار شی نریشا دمیدان کولی لختے شی مالدار دے مالدار مای پوندی لیدلی طولی چاو دیدی زباری اللہ دی پاکی خیر واجی او دیگا تور بیبی ام آغد شمیم خان دار روان دی بیم سولا خوشان دار روان دی او زار سر سندری مویا چیزی صدر سے لکھتے ہیں مغشتا نسو نبقو اے گل سلاما اے دیر بچسی میں انسان دے ممی اے ماتا ممی مو آیا آقوا چیزا مقی نبی کتاز ممی گلنی جو کور مدر آتا نبری خود لہم آقا کمروغانو دے سانکونی وا سیو آقا جینے نا آقا دوارا کم آقا جینے کمی دوارا جینے نا ترور بی بی دو جینے کے خود اے خبر چپدی کدو کی سسائی کریو سویا کو زمان بنے کرا دا جینے کے پرے گی دا ویم پا بیرات رہ کی دی پا شرمونو شرمولو زمان بنا دا پرے دکھ رہا او گنگرو گالو آجوا دا پلانے کے خصب میرا وا دا سوتے بوتے وے گورا زو ستاسو دا دنیا نراوتے من دی جولے تو گورو ما ماف کا ما پرے دی اوے گل سنما سیدی ویم زبتان دا پوزا پرے کم تازه ما ممی تاوی آوی لیدی سوی خوده دی یوازی پلاس که راکا کنانو زبا بیا تا سر گورم تو کولا کتی یوزا چی دا کتی لبانی ما که کماو ام دا خطو گو گوشتو ام تو گورم کنا چی تمانا سنگا واده که یو نو بیا وورا زگورم چی ما سوک دو واده نمانی کئی ام سا چیزو کل سلاما لازی خدا یا پاکنو دا ممی بداسی آمان کیم دیو ساتی ام گل سلامه لکه دستوری و بسین خلا بزان و تا مخایا ای او چکره و سرای که جنه ملوشی کنا نما تا او بیل باندی رنگو کا زبان تا درور سمایا تیم آترور بی بی امتغم مکوا آترور بی بی تا دول بند کا زخوی نگا کن خدا خبر که چرتا نواز رازیو Hey, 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 h
ادم نشته پویشتا ادم نشته پویشتا یم سره نشته دور خوکی زما خیال چې پیریانو کې واده ده شکر دی دا ڈول آواز بند شو اما آوائے باجی سا دے وی ما دا وی چی تا شبینی تے وی چی زستانا خاپے ما ایم بیگا در پس غریبی ٹولش پا جڑے لیو وی اما رشتیاوی باجی اما یقین میں نراز جنو دا بالکل رشتیاوی بیگا را ٹکی خوب نراز لو ناز بیگم را تا اللہو ویلا نویلا خوب را لو وی شکر دی ناز بیگم وای سا وی اسی مستانا دا تا پوس کولو ما وی چی دا سیٹ سب دا کمی کبیلی ندی اوسه کار کی کما سره شبینه وفاو کی او وعده تر اته غاړه کیږي نه بیا د تبه ما وی شبینه تا نه لګي ته یو زل وعده یادې شبینه خو تا تسل زل وعده ته تیار ده کم یو ته وی چې شمیم د ګل بابا وزوی زمانه بیم نه فرچ او شبینه بیم د ګتوزی مړه درو په وته وی نه ای لکره ته ځان سره سګونه ګونه کی زما مطلب دا دی چې شمیم د ډیر اعلی خاندان دی او پلاری جڑا دی زما مطلب دا دی چې ډیر کارخانی دی فیکټری دی بنگلې دی او زم داغي د خاندان یم دا څنګه سیټ دی ته پیاده ګرځي نو سخی دی کنه او بل خبره دا چې مونږ بغاوت کړه دی مونږ بغاوت کړه دی خپل خاندان سره بغاوت پس وجه مونږ ودونه کو او د حیا عزت جون تیرون غواړو او د شمیم پلار وای چې ځان نه لختي جوړ کې لختي دا سوي مطلب می دادی وای چې ودونه پریک دی او دولت پیدا کړي دا زمونږ د پلارانو خبره ده خدای دې له چار اغلی را بلا ز استلیشی اوسل زما ترور بیبی خو به می پکډا غډا ځان بیو شکړي خو خیر بل خو زما شبینی بیم دوار را تا خاندانی خکاری ما خوی کم سرا سے ٹوکی کی نسو کو سیریس شو ان پکار خدا آزا چیز شمیم شمیم دمبرو را پا مخ کری خیر شا اما دمبرو نیم را پا مخ کری اما ستامون بارک شو زمامون بارک شو شبینو رازی شو نمرا پیمانو ما تا تا پتا شتا چې ناز بیگم راته سو وی سی له توي دا ته وی چې دا شمیم بوا کوي سیټ مالدار دی نو ما ورته وی مې او مې دا مو ته زکو وی کنه چې زمو د سیټ ته پته ونه لګي بیا به زما مو اده نه کیږي کنه او او بالکل بالکل دا دی وته خو نور ته وته سو وی نو مې وته وی کنه چې دا خانو د بنگلو مالک دی او پلار عبادت نه پی دی ځکه سپیر دی نو خدای شته کدا مو ته وی چې دا ګل پپوس وی دی پرام پرام سو کې وونري داد و دخوی اما بول بابو امی دی راتا بی کنا چی دی کنم جنی سر ملاو شی کنا نو ما دو ہوا یا زبا جنی سر ملاوی گم موتا بیم چی تا سنگ دا ایولاز بی سر واتا که اما زخوا تا نوی متا نا خو پلا جاسو سانی دا پسی لگو دی ناغی بخوا تا وی او پتا بخوا تا بخ پلا لگی کنا وای مولا نویم یا اللہ ما دا دی بول بابو نخلاص کی مرگم و تنشتا کنا مرګم نشته وتا نو کمرم شي کنه نو مادور یو کرینی ته بدا وصیت فری دي چې دا کار به تاسو کوي نو بیا نو بیا نو بیا دا چې س چل را ته خیا چې څنګه به تخلاصي کو ته په فل حال پیسې نشته کنه نو دا چې ټوانا پور کې په سر ګولی خان سره ملاو شو چې پیسې ته وو ودرګه ودرګه چې فون وته ملو کم او ورته به مګر چې 10 روپے ځان سره وروړه او بس جنې بوزا غیر د دینه نکیږي نو سوق مونږه د کم څه نه نام کده چې دا یو سړی خو ډیر نه پګوت را کړی هلو هلو دا کوم ځای وی چې ډو ماته دی فون وکړ ها ها خدای پاک زما خو در پسې سترګې نه دی شوې سر 30,000 روپے
आओ रसर जी दर्जा में दरुड़ा में आओ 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 ठीक था पदेश सर रुपये में ची ऑफ पुली जिने सर वाद कीगी ते तीन बल कब खबरा इलाहो बता बना नखलाश دے بی خوبا سا درسا پوری رہا نگلو راب شکنہ سلے تلوار کے لے پیسی بنا روڑی سا لے پیسی خوبا روڑی خوبا کار دا وچ دے خو زمین اڑان دیرا رسی دلے وی مارا خو زیرہ ویما چی سور سر سڑی ہو کنو نازلے میں ویچی دل تیرا شو دی غر میں لان دیو غرزو مچی چی بس کسی ختمی گو پیسی دیوالو تختو آگ دے کدور روان دے سمکی بی خبر ₹10,000 او کڑے کی دشکی کنا نریش مارا دکمی دتا 10 کروڑ روپے را کے چوش مارا ما اے مزا خزر بوزا او چتا پادری باندھ نکاو تڑا خوری صدر نہ لاڑا خوری بابو میرا بسی
سب مصیبت بھی دے منڈا والا پیو باسا پیو باسا میں زہران دائم چلا خبر یہ لان سو بس دا خبر بیا کو دے ٹائم کہ پیو باسا یلا کشیریا دل ترا دل گڑانو پہچان مکے نا ورشہ دا شبیم خان دا گل سلام جاسوسیو کا تو خدا سے ناستے چ دے چ کسان نا اولا لگے ہوئے میرا چے نو تا کمی پیسے خورا کنا او گیتا کیو پیدا واپس کرزم واغ لزوانی مرگا تم پکوانے رے کاٹی باجے چستے لکنی چولے کنا نو گگی گینا اے رکھو وی وی دا واغلا او زروخشا شکر دے چھ پا خزانہ کی دے سکمے رانا ہو پزا یہ کرینے ولی کتر پر سیدھ لیلی سو چٹنگ نشی ورکا ولی اے سبانا پرور تنزلی دیو آتا دے دار پم کول گواری اما چکل شلتا لو یہ کتر سیگا بکوالا با دے خبر چھ چر تاوری کی شیوی دی دا دے پلا رکی وطن ناس دیو پلا رکی اوخ کاری نا زمارا آنکہ دی راروانی دی ام اسو دیو پس دا خیر دن نم پری وطن دی دیکھو مخلی زمارا سیا خبر پس او بورا کار سن دوارا جوڑا ناس دی حسی شبنی سمان پا دی کرسان موشان دی منت درو ہوئی دی اسی ورسر جگر اکڑا اسی لکھ دا بیزو دا بچی پتر آگے ناس دے معلومات دے کل اسی ورسر نا سیریس کی اسی چبر شو السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام تازو پا کمر علی مون خوالو اونی لی دے لما شکر دے چراغ لے گنی زر آوانو من چیر تر آوانوی دل میں کبر کنستو لما شکر دے ناز بیگم چراغ لے گنی پینزے میں دپس دپس دی مر کی دو دا ولی نمرم بنا یو ظلمی لی دلی زلی میں در پس بیلو دے دے رشتی آوی دل تا خودے اس بیزن ناز دے دا زدی پچا بیلو دے دے پا کسابانو آوی بس ٹوٹی ٹوٹی خرچ کریم بی تو در راسم دا پیشو گانو دا خورا کنو یا لکا تغلی نشیو دری دے تسپیلا کائے ایم ما سر دیر اکرتی مکو بینی پلار تا دیویم نو نو تا ٹھیک بیکنه یوازی دلی بینی پیشو دا خورا کنی یا طول دا پیشو دا خورا کنی موری دلی جستا پلار لوی سیٹ دی و تا سر پدی نلگی چی تو آده کی چاچی در تویلی دی کنی بلکولی دا تا ٹھیک ویلی دی ایم خبر بنی ہو دا بچر تا مرد ہو دی خود ایدی نکی چی تا مرین تا نوڑان دی تا نمک راشی دا دی بیکنه نه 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 ستا دی ملگری لا خود ایدی نکی مرگ دی تا نراشی ماملی آده بول سلمہ خلد بواک کا تا زمان محبوبی تا خیری اوکی ولی زمان زیادہ خکولی دا تو کم بورتا خیری سبیسا پا دربان دا یا اوخا تانو آنا کم ایم زبا دی پلاتو وی مورشم ور پسی دل تسڑے پانچر کی لگا ناز بیگم دو مازغ بیخی کار نکی دا سی کار کو چی موتا تی زو موتا بالتی او طرف تکینو پل لگب پو لگو ایم لا چیزے ایم زبا دی شبینی سر لگب پو لگو کرو لو بیاد پخول چل پو ورتاو خیما Thank you.
مولا دے گھر کا داغ نور خسیٹ دے سیٹ دے دوپڑو دا باجو دا گگرگانو کارخانی دی مرو دا خبر اس پری دی اس خطے او باسے الا چرتا دی زما خیال نہیں تے نو تختے دا بیب چرتا بدی اخر زما دے دے زما وینا دا اے چار کے تمزی کنا اس دے اترو مولا करीनी امریکانی تنگ تنگ غواڑی او پی سی پی دا کا پی سی بده د پلان خون دا کار کای کنه سو شوکه دی مولا دے گھر کا دا نور خسیٹ دے سیٹ دے دوپڑو دا باجو دا گگرگانو کارخانی دی مرو دا خبر اس پری دی اس خطے او باسے الا چرتا دی زما خیال نہیں تے نو تختے دا بیب چرتا بدی اخر زما دے دے زما وینا دا اے چار کے تمزی کنا اس دے اترو مولا کرینی وجی بابا ور کا ڈنگو بس ٹھیک دا
تب گوری د خیرا چې دا واده به زه څنګه کوم ویم ټیک دا دا ستا هم زد دی او زما هم زد دی ګورو به چې څوک به ګټي ګورو به تا سره د ممی ګډا لیدلې ده زما غیرت نه دی لیدلې ترینې ورګډنګ Yeah.
پنځوس پنځوس روپۍ د کمر وړ او دا بل کړي ډیرو روچر مخه سس سس
بس ما له توې کنا چې کور به نه پرې دې غني دا کور به لوري لوري کو راځې چیزو اپا پېما دې زنانه تر کې ټینګ نه چې اسې نه خپني شي ډول نه ګورګا وي بغا سکارو کا گل سنم جدا بور کی شاپنگ بیگ کی واچو چرتا ناز بیگم مخل رانشی بور کی ونی ونی پغم بورو پغم اے مس سپیرا خله دی نیولے دا ولی س چل دی مڑا و منوم دل اگست نه دیو اگہ تیرا روان دی تاسو ته چرته ناراضه سنگ دې ملي بوتي شپيني السلام عليكم وعليكم السلام د ګل سنمې په خبرو خپنه شي شمیم خان سي ته سنگي د الله فضل دې خيم خيم اسي زدا سوچ کوم چې پتا باندې پلار دې نه کو ځانوم ولي خې دې دا نو ګور نه ما سره پریتي خې دې نو ټوله جنې دا یالا کا تپو سیمانه کړو جواب په ولر زور کوم ته دې دا بکواس بنکا مې بن بکم دا بکواس او استاد پلار بکواس پته شروع کړم مله وای چې سړي خوخي بس وای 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 وزه وای وای نو وخت مستا شو ډیر انتظار وکم خو تاسو رانه اخ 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 دا دا چې چلو کړی وختي راته د امریکای نه بوش ټلیفون کړو راته وی چې پلار دې راته ډیر منت زاري وکړه او ویل چې دا چې دا زوی مې د واده نه منیکا ما ورته نه منیکې کوم نه منیکې مو واده به خامخا کوم اې رښتیا وای ام د پلار ام د پښتن کم نه خو خالي دا کار کوي اسی ام تاسو ټوکی خو ډیر خون کوي سمه خو ان شاء الله زه تاسو دواړو په لور سره ملاوم او دا دواړو به د خیره ودنو شي دا خو ډیره خبره ده ام چې ام د واده نه پس راته بي بيونه وي بیا به کورنۍ خاون دې ما صبر هو کنا چې لا مې سره ملاقات شری پیسو ضرورت
اپولا ہے ان کا پکڑا چھے کم دا گل ببو پلان دے خلاص چھے آبی ماں چھے دا دی رشتے ہوئے لی ستا مطلب دا دے چھے اگا جنے کے شرمی و بلسانا ہم کی دی چھے بلکل بابی تا خبر کو لکنا چھے یو مغٹا واو یو ماندا آو بلکل خو چاری زنانو نو ولی اگر اجراگانو درو ہوئے لیسا خو سوال دا پیدا کی گی چھ شمیم او گلسنم تزار نجنکی ولی جوڑی کڑی بی ظاہر خبر اگر ستارو نئے پس چلوال پیسی والی گوری نا چھ 500,000 روپے تو گختی ایم خبر دی زی نیسی رواندار اغلالا ویسی شو کمرہ کی رئی ولی سمویسا اسی لالا تاسو کی نی یو تا پوس می در نکو تاسو دا جنکو مخونہ کتری نا نمی کتری یہ لالا تم خبی وکو فی جنکی پی جندی نو او پیسی و لوڑان دی ورکڑی دی آو او خاتی کا نگل یہ را بابی توس دا خبر پری دا لالا تا دا سکارو کا چی دا گا جنکو سر ملاو شا خوچ پوی در باندی نشی چی تا تا پتا لگی دا لیدا خوخ می دا شبینی اس پا موخ پل کار شروع کو ماں کا جناب دے شکر دے رہے ما شکر دے چرالی منگم ستا خبر اکولا اسلام علیکم سیر سیر والیکم السلام والیکم السلام پا خیر اغلی بابی ما دا خود یارو نکتو دا وعدا نپس پر دا گورا مکنا ام کدا اوس زینی می دا تو کتو کی دیشی چیز رو می دا نتوڑ شی سو؟ سو دے ویلی با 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 باران که نکنا مرا ناز بیگم اسی یو خبر اکول وی مای مرا ستا خور خبر منم ای ام بیگا می خوب کلی دلیوی ہم واقعی چی تدہ سیڈ زوئے آب دے شیطان لی دلو گنی دا سے ندا بی بی تا غلے نشو درے دے ناز بیگم تا تا خوب پتا دکنا چی خوب خود روخ نشی کی دے کنا نا نا زما خوب خوب بلکل ریش چای کسنگ شبی نی او نو خوزد سیٹ پلار دلاسا غرق پرکم نو منگا دوڑ خپل که سالا اوکا کنا منگ دووی کنا چی منگ با پا عدالت که وادو کو آجی دادا اجلا پلا خبری گی خبری گی نو کار بشوی ام بیا بسنشی کولی اجلا پلا دا دای دا غسی نو گی وادت ام نبریدی کنا نو کار خودی غر کرس نو بودی شبی نی ستا سنگ خوخارا سنگ ستا خوخارا آگا شن زما خوخارا زما بلکل خوخارا خود زما یو شرط ستا هر یو شرط ما تا منظور دی اول با وادو کو بیا با کور تلاشو او بیا با نکاو تڑو او اغم ستا پزه کی ٹیک دا ما تا منظور دا او دین دا چی کالی پتری با مرا لگی دا ما تا منظور دا Let's go.
سرسانو په سر کا په مکیز باندې روانه شه بیا د ډیر نازا لکه زر کا خیره مانه شه بیا د ډیر نازا لکه زر کا خیره مانه شه لاست دزن لاند مدنو پیاد ڈیر نادا لکا زر کا خیرا مانشا ساب عدت میں مابور کے دو تننو پیاد ڈیر نادا لکا زر کا خیرا مانشا سالو پا سر کا پا مکیز باندی روان شا پیاد دیر نادا لکا در کا خیر امان شا پیاد دیر نادا لکا در کا خیر امان شا
لاس کی د امریکانی فوج نه دومره زر نش خلاصې دی د فوج نه به ال خلاصېږي چې کله وادو کو چې وادم او کو بیا هم هیڅ نشي کولی بس ټیک ته انتقالی پدری تیار کا اجکل دې کالی پدری تیار کړم ماته سوال جواب وکړه وادو کو بس خوخه مې ده خوخه مې ده هم نازه شبینی چې مونږ ته زو منډو منډو رااله زارو چولا ما خو پدې بلې لال لاس کنا ته مچ ته دانا خوانه کی او کنا بیا مې په عشق خو مونږ ډیر تکړه یو خو د ګل بابو د مقابلې نه یو ګور سلام هو دې کاجی باجی اوس دا ما ته وای کنا چې دا کالی پدری له پیسې د کم ځای نه پیدا کو وای ما ته علي خان څخه خبرې دې څه د پاره دې د دې سرمنې نه به و باسو کنا او په ما چې اسوې ما خزه په خص پکړي یو خبر اتا کومه ته پیسې را لغا نه کی کنه نو بس ټیک بورته په کور دی راکی پری دوی نه نه پری دا راته ورکی دسه کوم راځه سمبالی کړی راځه چې زو چته راځه لالا سمو پد تک دو که سانو شکتے تک کوم چې موږ ترزا نه درو وسې جان جوړ کړی دی او موږ سره ودو نه کول غواړي نه نو بیا نو بیا ته سکارو ته لالا چې په موبایل ورته فون کا او ورته وایي چې زه تاسو سره ملاوي کوم چې ملاو شي در سره نو ورته وایي چې مخ په لغز ته کور وشاله وته ما سره کور ته لاړ شي چې 500 روپۍ دل په کور کې په خپل لاس تر کوم یعنی هغه ګوره زه خپل کور ته راولم هاو کنه کور ته راولم موږ به یو فاته کړ شو ته او نن دا به د ګور کې چته کې داس به چول پته ولګي افرین تاسو چا نه کنه چې اوس وته په موبایل فون کوم یا پاکا کور ته نشو ورت لیکنا سپته لګی چې علی خان چرته دی اما موبایل دی موبایل ته ور زنګ دی سنت دی خاطر علی خان دی و چوپ خبرو نه هلو څه خبرې کی ګورا مونږ ګورې پر دې سره سره خبرې نه کوه مونږ د بل چا امانت یو ها علی خان دا ته چرته مړه پته دې لګي سسه خزه دې د کور او شنله افرین دادې ډیر خکار کو او ته چرته چې موږ درشو ها ټیک دا پته دې درغلو نمې او چې خو خدم د کور شنلې موږ ته سم کې ان چې کو پور کې رو باسا هي ام دې څور دې رو باسا پور کې نو هي خوشحالی اوس بابا سره کور ته لاړ شي او هلته به دل پوره 50,000 روپۍ درکم چې یقین دی راشي دې دې نه خبره اس کې دې شي دا څه کار به کوي خبره کوم دې سره به کور ته لاړ شو څه کچې اسیم خزا شاله کې دن نو څه کنه ته مخ چمو در سره یو زو څه چې جو دې خوشاله دې اوس پېښه خالی دے پڑھ تو سر راج کنا 500 روپے عشق
سټ مله ګوډېدلې غونټې دي خبر شي دي خیر ان شاء الله خبر شي څنګه چل دي چل خدي ما دا واده بندوبست کوم ستاسو څنګه خو خدا مونږ خو تیار یو خو مونږ چې کالې پتره لاندې جوړ کړې تاسو فکر وکوي ما هر څه کړې دي دا څه کوي چې دا کارت واخلي سبب په دې پتره شي ودو نه بوکي او ډولې به یو سي پدی پتا بیا در شو د خیره وای شکر دی مزما بم ناو کو تراشی ی رستا سو یم ډیر ډیر مهربانی نازو ان شاء الله تعالی کالا کړي خیر وکړه نو مونږ به ک خیر سبا درزو سبا به خام خاطر زو ان شاء الله خزه ټیک شو مونږ به نو سلار شو زه کې چې مونږ د واده تیاری ام کو کنه ته خدای پامان هه د خدای پامان سمې خارونه چ رواني ما اس تم پروردگار د گل ببو د دشمنه نو ساتي یا لکه یو چا پیرو ګور چرته جاسوس نی ولار ما کاری خو نه ما کاری خبر کوم اسې مې ک گل ببو ته پته اوله کې دا چې زمون وعده دي ها نه خو به بیا سبق یې خیره سره سبق کوم هم دا ته چې سبق ګور زمرا سبق خو دې دې زړو چي راځه نازو د نکاح خوان بندوبست خون کړی دی کنه او جی د نکاح خوان بندوبست مو کړی دی نو بیا خو د نکاح کار کې دادی په کار ده کنه اسنه چې د امریکانه فوج را پټل ورسی او په لنجو ونیو کنه نو زه خو یې مچ زر تن زر دا کی سوچ نو ډیر بخی او دا دی ګور ډیر خ کار کړی دی چې خلک دا خبر کړی ندی لکه دا د ثواب کار دی دا تاسو دوه ډیر لی سیټانی ما وی ټوله دنیا په جنې نو ما پدی وځي چاته ونه وی خو سره به تماشې بندوبست میکړی دی ته تماشې ته ګوره هیڅ ضرورت نشته ډیر غټه ګناه ده ګوره توبو باسي داونه کی ګوره تماشاونه کی ګوره دا سوي سغم خو نه دی خوشالي ده
او بیا ما د ډیرو ښکلو ښکلو فنکارانو بندوبست کړی دی نو شمیم خان د گل ببو اجرازی او سور کے جواب کنا خاموش ولی اصلیت نہ پٹی گی او دین دا چتا غلی فراڈی دو کے بعد زما رو دی ملٹلو او پکور کی دی ورتا اورم بلکو اخر ولی نصوفو خیٹا کم غوڑی کنا سبم کول مونگا دا خیٹی دا پارا گڑی گو او چا سر فراڈ نہ دیکھنے لکستا مونگ دا غلی کی جڑا گان وی خود اچھا سرم دا احسار کرے دا چاس بکم نے دنی ولے دا چا دا خلی دم نوڑے دا چکولے دا دا شرافت کا پی دے او دا ظلم دنیا خپلے آخر ولے ما دا شرافت جون تیرولو خود تازغ پری خودم نرزیا تا پدے معاشرہ کی نشی فٹ کی دے مونگا دا خلق خوشحالو لپارا کڑا گانے کو چی خلق خوشحالوی او بیا مونگ دا خلقی جڑا گانوی رازا بچی چیزو پاسا پاسو پمہ دکھا مجھے تم ماں سر وعدن کے مونگ دے اجراگانو دا زامن سر ودو ننکو دا خما تا دا ستا اصلیت خودو کرشتیا دی را تاویلے وی نکی دیشی چی مونگ غار ایخی وی خوص اس خدا حس کرم نشکی دی فیم دوارو زی او پا مخم خا سویا نورزان میں بیزتا کوا آخر زنگم سی زت تے رازا چیزو Thank you.
منو تاسو په دې خبر ټول حیران یې چې واده شته ناویا نشته خو د واده زلمی نشته تاسو به من دا تپو ضرور کوي چې هغه زلمی څوک دی راځئ چې زه تاسو ته هغه زلمی وښیم هغه زلمی دا دواړه دي مینا اصل نسل نہ گوری کسنگ سر کا کا نا واقع بی بی را تو یا دیا تجر سے کنا کو زبا دسر سرے ستا غم سنی شم کتے ستا درشتے دا بارا زدی کر لالما انکار را تو نکو بے خودے دوی آباد ساتی خبر زادہ کنا ممی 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 کنا چتا درشتے و زمان وادہ دو کاسے کب لگی ام کب نه لگوم بچی کب نه لگوم سات شب دا کب نه لگوم پلار بیبی دی بالکل ٹھیک ہوئی اول برا تا گڑا کی کسے ہی گڑا دیو کڑا نو باد او کسے ہی گڑا دیو نہ کڑا نو پل لا دس نا یرا لگ دے چل میں تکڑے دے پلار نہ ممی را تا ویا مردار شی